سلامونه احترامات منګور یو پیرا بیا د خپل چینل له مخاطب یو څنګه تاسو له معلوماتي چې په پېښور کې بم بلاست شوی دی په پولیس لین کې هغه نن سي ټي وي کیمرا چې کوم ځای رانی ولی هغه د یو خلمټ په سر کړو یو عام کاسو د عام شکل په دغه باندې خلمټ په سر کړو د پولیس په ورده راغله او د پولیس لا پروايي و چې هیڅ قسمه سو تلاشی وسر نه هغه شته ډارې جمعه تل دی بیا د پوج بدنامي چې دا د ماکی پوج کړی دی کړی نو د خدای لپاره پولیس ته پکاري چې تلاشی هر ځای کې جمعه تل وسړي دی کوي تړي پارک لدی کوئی سڑے چڑیا گھر لدی ہر دل چی کہ سڑے شاپنگ مال لدی کم دے سیکورٹی حکومت لگوڑی دئی پکاری چھو مکمل تلا چی یو ملنا چ یو صوبی نہ بڑی صوبی لے اڑی جی ویز لینا بلی زی لینا دادا پولیس مکمل آگ تے ہر چاہتا تلا چی دام کو جدائی میں نے دے دیں پیے دے ساتھ ڈیوٹی رہا چاہتا نہ سکتا پوچھ نہیں چکو لے بیا دی پہ پوچھ بانے گول لڑے چی دا پوچھ دما کی کڑی دا پوچھ نہیں نکلی پوچھ جموں یو امن غوڑی ملکی شے نہ کڑے او دلته تاسو وګورئ چې څومره دی دا ایم ایف سره مو دی کې اوس پارته منګي نور هم جوړ شي پیټرول ګران شو ای سره ایل پی جی کې 60 روپیا ګران شو شمه کو کنګل 405 روپیا ډبا ګران شو نور هم ګران دی ګیس ګران شو سینجی کولاو شو سینجی پرشر نشته پرون نه تقریبا میاش بعد سینجی کولاو شو هیڅ پرشر نشته بل هغه تاسو وګورئ چې دوره دې طرف زموږ د عوام رو دي د روډونه بند کی ټول عمر او باقي ټول عمر په امن په سکون تیرې زموږ د بچو خو په سکون ژوند تیرې تعلیمونه به کوي خو په امن بروټه کور خوري او زموږ په ملک کې زموږ په صوبه کې امن نشته زموږ صوبې چې سو بد کړی دی پاکستان دی بچیانو سره چې کمې ورځې بس سرو وینې سیلاب چې جوړوي به دماکې دي او درد درود دی هغه د نیشنل پارټۍ هغه دور بیا رالو رو دی او د الله لپاره چې دما خو نه قتل چې په پارلمان خاوس کې چې دماکه وشوه په سپریم کورټ کې دماکه وشوه په عدالت کې دماکه وشوه په صوبایي اسمبلی کې دماکه وشوه چې ته په عمران خان یا د زرداری یا د مسلم لیگ یا د بلې پارټۍ د جلسه وي پیګ دما کا شو چې کوم دی ګوري جمعهونه ټارګټ کړی مسلمانان ټارګټ کړی دین د پاره نقصان دی دین مخ کوم چې دا کورونا سمره په خواره به ملګری کورونا مرونه نه په دنیا کې به ملګری یا صرف دین د پاره لغاو چې دین بن شي تبلیغ بن شي او تماګانی بند شي خانه کعبه بند شي عمره بن شي حج بن شي سید د پاره صدقه سره د دې مسلمان د پاره چې جوړ کړو کورونا مرونه چاله سوی مر خوشتا بیماری خوشتا خامخ مونږ نه دین په تخت نه خدا ته غونیشو کولی چې تیر پاره غون مل لاکي اللہ رضا خلق تباہ برباد کی چا دم دا مل تباہ کرے دار بیا کر دی اخلی ایم ایف فرمائی دی کہ دین ابا چکم وزیر اعظم راشی اب بیا وچ سابقہ وزیر اعظم دما دا پارکان دی کنس تھی یو قتل اوٹ ورنہ کی ٹول پر دی لعنت پہ وے ولی یہ کور تا گسیلا دیری لے مپر دی جرتی ولا مکوی یو موٹے شیطان سو گوری سری لنکا دیوالی ش دیوالی ش وی ٹول عوام روتو باچاو تا خیدو سی پی ورگا تا ترکی لے گوری ترکی سمرا بدالاتو ٹول ترکی رو تو ترکی کی تقریبا ڈالر 486 روپے کے چلے دو اس 3 روپے درالو ټول کوم د ډالر نه انکار کړو زموږ د دینو خیر د کنور یو وش کړو عوام لري خو چې دا یو کرول خامخه ډالری والی چې دې ځان له منافعو کې دې بچي د آرام لري د کوکریو بل خو کتا سو ګری دیوالیه دیوالیه کې شی نه کیږي په دومره کده کار کتا سو کتلی سپین 45 پیرې ډیپارټ شوی 45 پیرې سپین اوس لاړ شو ګورل نه ایثره سکه مینې چې سوپر پاور ملته ارجنټینا چری دا پخپل یو پیرا مان تاریخ هر دی دا پخپل یو پیرا دا شی ډیپارټ شوی رشیا لګور په 1920 کې دا ډیپارټ شوی دار بخپل خو مضبوط ولاړ لے ټول دنیا لای ته پیانه کوي امپورٹ کوي او ایکسپورٹ کوي او په 1993 کې دی بیا تقریبا 95% بیا ډیپارټ د ډیپارټ په سیډ ولاړو خطر کې ولاړ شو غو سوپر پاور دی شکر دی د دې سیس کا مې ورته نشه په تومه کده کار چې دی لیډران دی منېګان پیګان یو داسې خدمت حکمت عملی او پالیسی اختیار کی چې بیا ډېر در په خپل خو باندې درګي زمونږ دجری دی په ماته کې زمونږ په بچو سکی زمونږ په تعلیمونو سکی زمونږ په روزګار باندې کارو سکی کوم ته باقی وتا بار شي د دې نه په ماراتو کې کیمرا لو نه د دې په پروتوکولو کې کیمرا لو نه په بینک بیلنس په گاډو کې کیمرا لو نه د دې په تنخواګانو کې کیمرا لو بس سره اړ یو خپل کورسای لغل یو وېده په پاس کې ګمبل وېزه اړ یو راځي په بل پروستی په سابقه باندې خپل غول ورته پی د خدای لپاره الیکشن روان دی یو کس لوټ مور کوي ټول ذلیل کوي چې روښ لري د من نه ورو دی چې ټول ختم شي نه وي د منېګان پیګان موږ د ټول ینګ کول کینو او ان شاء الله خپل مل د نور ملکونو ته پتره کې روان دي.